ای دو یا هدیت تنو مبنا خللا انت الذی تمات فی نشوه المشتاق یا ای دو یا هدیت تنو مبنا خللا انت الذی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم درنو قدرمنو کتنکو هی لوکون چتاسب گرد روخ جوړ اور خوشاله ست قدرمنو نن زمجده پروگرام موضوع <مترجم> دی عيدل <سؤال> ازها نو عيدل عذاب حواله مش خبرکو اور د حج متابقه مش خبر کو د لماس رقم شاغلي میلمنم د سره ناستی دغه تاریخ په ذاتي توکم زما اول مالمضي مفتی سمیع الله صاحب هغه ته سر پیغام ټلویزیون د ټیم د خواصه شرغلست وای کترمنو زما دویم مالمضي مولانا اسمت الله سالم صاحب مذهبي سکالر اور قبایلی شخصیت دی د ایتهمز پیغام ټلویزیون د ټیم د خواصه شرغلست وای مفتی سترس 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 اللحمدل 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 صاحب مهرباني خيرن سستاست بخیر دی الحمدلله صاحب نن دختر پروګرام دی عيد الاضحى پروګرام دی باغکه به موږ د عيد الاضحى په حواله خبر وکړو اسلام او شری کومز موږ احکام دي په اړه کې د عيد الاضحى کوم داسي تاسو په کوم نظر ته ګوري ا زموږ د مسلمانانو د لپاره الله جل جلاله چې د د خوشحالي او ورځې په کال کې دو ورځې د خوشحالي دي یو عيد الفطر چې موږ په ستانه ورته کوڅ نه اخته ورويو او بل عيد الاضحى چې موږ په شتنه ورته لوي اختر وایو <applause> دا اصل دی خبره چې کله نبی صلی الله علیه وسلم مدینه منورې ته راغلي هجرت وکړي نو دا د مدینه منورې ولات چې د 2 ورځې داسې دا کوله مانا ولې د 2 ورځې یوته نې روز بل ته مهرجان وایله دا د موسم مطابق دا دغه پارس د خو د هغوی ورځ ولې چې دیک به هغه خوشالي کوله نورمدینه والا هم د هغه کوله نو نبی صلی الله علیه وسلم چې کله مدینه ومنوره ته هجرت وکي نو هغه وویل ال چې الله جل جلاله د دې دوه ورځې په بدل کې مشت د وې نور ورځې راکله چې هغه عيد الفطر دی, دی. او عيد الاضحی د دې ورځې الله مشتراکه له او پدې کې به موږ خوشالي هم کوو دغه خوشالي د خامهخاب خوشالي څرګر به کوي او پدې کې به موږ عبادت هم کوو ایا کوم عبادت مستفارس والا بو ورونه بلول شرک به بکاوي بتپرستي به بکول او الله جل جلاله دغه په بدل کې مجتدا د خوشحالي او رز راکلي چې په دې ورځ کې موږ عبادت هم کولای شو د اختر مژهم کولای شو مثال تکبيرات هم ویلای شو او په دې کې به موږ مثال د قرباني چي د ډېر لوې ثواب لري اخترې چې موږ ورته وې قرباني ان دې دایو داسه رز يا الله جل جلاله مجتدا خوشحالي راکړي د امت ته مله نسب څنګه ستاسو خبرو کې د تکبير اختار بمنزك كم تكبيرات دي كم تكبيرات ويلكيج دا اختر فلمنزك تكبيرات ويلكيج الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد دا بسري دفرض منز بعد واي نو نرینا به هم <مش> وای زنا انا به هم وای دایسه ل پلوړه आवाज باندې به وای چې کل سلام وګرځول سي نو ټو د مجبات چې داسې په یو لواز باندې الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد تکبيرات به وای مننه سب څنګه تاسو خبرې نرینا هم دغه نرینا به هم وای او شزیش کم دی اغه به هم وای نو زموش په معاش کې چې شزو کوم منسدی زموش په معاش کې کدو نه عام نسته ب هغه حوالہ باندې تاسو سوال است دا شذلمنځ خو الحمدلله عام دی د پښتنو په معاشره کې ټول شذچه دی یغال منځ کوي لیکن د ښځو نه کوي د ښځو نه غسر په ښځو نه په دغه ورځو کې چې دی تقریبا د 15 ورځو کې په دغه ورځو کې کوم د ښځو نه ورځي په دغه ورځو کې به د تاکبيرات چې د فرض منځه بعد به زنانه هم وایي نو زنانو د دا پرداسې ز مکام یا په شریط ورمن یو داسي دا زايستای په اسلام کې زه نه نه چې دغه ادقا ته بلل چې د خپل دفتر منځو بلتدا سي دا زنانه چې دغه ادګاله تل لسيده نبی صلى الله عليه وسلم صحابيات شي هغه به ویموش به د نبی لي سلام ته اعتقاد ته د هک دوه هزار دولو په جماعت پر منځ کې به شریکه دولو هغه مکم زنانه چاغه نه جوړي زنانه بو ویل چا نه جوړي بو هغه به موش په سيد باندې بکشنو ستو خو هغه دواګانو کې به موش شریکه دولو ته مسلمانانو چې کوم دواګانې دی پای کې به موش ساحه ستل مولانا سب مور سره زمزمهل ما ناستی مولانا اسمت الله سالم صاحب هغه سره مشخه برکو ده مروانی تاسو به ګلانی صاحب تاسو شکريا او زه د پیغام کتون کو اوریدونکو ته د لوی اختر په مناسبت سره مبارک بادوم خوښالي مکان دی الله دی پټول مسلمانان باندې دا کوم اختر چدی په خیر بانی او په ښه لې سره تیر کی مولانا اسمت الله سالم صاحب چې تاسو کم شخصیت دی اغه کبایلي دی او معاشرتي تور باندې متا ماشالله په دنیا کې ګرځیدلی است نو تاسو کم اختر په ژوند کې دا ستیر سوې دی چې اغه تاسو ته نه اې دی توصیب ګلانی صاحب اسې خو د خوشحالي کم مقامات چي دی او کم موقعي چي دی نه هر ژوند کې خدای انسان په عمر کې جنې دا سي اخترونه راځي چې واکي اغه د یاد واړوي وب اخترنه خل چې سړی ولارسي پارک سازمنته چې هغه سعودي عرب دی فزا کی د اخترو بیا نور زیاته مزاويه او خوندوي ول یو روح پرور منظر وی فزا کی الله کور دی او ولاد یار چاته د انسب کی مسلمان ته چې وردا الله د اډو کم مسجدونه چې افضل المساجد دی په دنیا کې په عالم کې مقده اول مدینه دی نو د حج په موکه باندې کم حجمی او اخترمی نو په حج په موکه باندې کم اختروي یعنی د حج په ورځ باندې اختر راجي د هغه زیات خوشالي وي نو دا رنګه د ودرې هغه اخترونو ما تعالی پاک دمو قرار نصیب کړل okay. چې د هج په موکه باندې به ز په عرفات کې ولاړم او بیا په مزدلفه او په مناکه ولاړم نو هغه د نه یری دن کی بالکل هغه به با انسان پجن کی نه یری از کبایډیچ ښه تاسوس موږ د ګران کمکتنګي د پیغام ټلویزیون دی او غوته د اختر په حواله باندې تاسوس وایست. ا یګنن د اختر په حواله باندې زما پیسې د مسلمانو او د دې سیمه د پښتو نو په کوم ریواچ دی. دا چې اختر بای چې په هغه ډول باندې مناوسي کم رنگه چې اسلام او زمرد پرستاني کوم رسم ریواج اجازه راکوي. اسلام دا غوړی چې ته کله خوشحالي اظهار کې په هغه ډول باندې یوکا چې بل څوک ستاسو په تکلیف نسي یعونکی په تا باندې د خوشحالي او د مسرته یو موکرا غل ده نو په دې خوشحالي کې به چې ته بل څوک هم د ځان سره شریک او غټ کې بالکل اختر د خوشحالي زایدي او به په دې خوشحالي و سیولې فیصله کچنی اختر د 1080 زیات <تشفت> نه نیمه شه باد اولی اختر چدی کچنی اختر نه دونیه میش باد درازي نو پدغه اختر چون کی د مسرط موکوي ک نور خلک مرذان سر شيری کو مثلا غریبان و باندې پښتنه وسی هغه اسپیټال کی په مرذان باندې پښتنه وسی د مسلمان په مسلمان باندې کم شپړ حقوق چدی نو نبی کریم صلو الله علیه و علیه فرمایي یو مسلمان بیمار شي نو تاسو داغه بیمار پر سیت ور زیږا غو سیت ور زیږا یادت او ایچ کوم نو باید چې هغه مرزان مش په دې کې م... م... باید په یاد وي د همدار چې د اقربان اقارب چور توای په دې باندې د پښتني کول زیات ثواب دی نبی کریم صصم په حدیث کې فرمای کچيري تاسو کې یو څوک غاړي چې داغه غا په عمر او پرېس کې برکت راشي نو هغه دی فلجلس الرحمه نو هغه دی د خپل وصلې رحمی کې یعنی پر قربان باندې دوستان باندې پڑوسی باندې فشتره وکی دویمدا چې د پڑوسیانو زیات حق دی نبی کریم ص ص فرمای چې جبرائیل علی ص و سلام براتې ما تبی دومره تلقین کوي د همي صاحبه متعلق وایې به ردم چیز ما سره په د خپل مال کې هغه خو بشریک نه وي نو دومره مقام چې د همسایې به هم صاحب باندې ووسی او دویمدا چې په خوشنۍ باندې خیال ووسی د لویانو دلجوی ووسی د مسرت موقع ده بلتم دا اور ورسوجي ولرسب ستاسو دا اختر په ورځ په حوالہ باندې د ورځي سم مسؤلیت زه موږ خو عام او د پښتون په معاشره کې او د پښتون په ماحول کې موزه د اختر په ورځ باندې خو ما شمنتي عام خلخ سر وخت راپورت کوي شه وخت چې دیغه غسل وکي د غسل نه بعد چې بیا کپڑے واغوندې څنګه چې مسنون طریقه ده د سنت طریقہ ده اختر په ورځ باندې سړي غسل وکي او د غسل نه بعد چې تانه یو کپله کړی او کنه وینې نه او شصا په پرلیکه پر یا غو غندې دا غینه بعد چې بیا امثال روان څخ په مسجد لودار سو بیا په مسجد کې چې یا الله تعالی منصب وکاو او دلمنځه سوروست بیا زمردای سو استلاده کوم یو عالم زمرد مسجد امامي هغه موشته د اورزي په متعلق باندې یا د قرباني په متعلق باندې شپرا مسال بیان پر غیبان و کی د منځ او د دې تکبیراتو د اختر د ورځې د دې خوشحالي شپره پر غیبان غنټه نیم غنټه بیان و کی دا غې نورسته چې را وځ او د دلته به یې باسی ماشرکه داسه خلک چی الله ته رغبړونه سره و کی په خا داسه یو ترتیب لرغبړونه خو بیا اولمه کرام به دې باندې خبر او ک چې دغه سيرغبړ کول د اختر نورسته دار غبر نبیلی سلام نه دی کړی چې ما تاسو رینو سرناشت د المنزه مخ کې او د منزور سره ورغی غبر وکړو دا غوښمه په مشركه غنست دی ول علماء واغشه چې دا غه بند کی بیا دا غن ورسته راسو بیا چیو نه راسی او مسجد لاراسي یا ورج راسي چهار شي پکړی اعلان وسی بیا راسی خلک ډیرشه په شوق باندې او ډیرشه په ښهالي باندې ډیرشه په محبت سره کښيني <تصفح> څوک مثال خوراک یي څوک چې دی اغه چا یت شي بسکټ راوړي او دا غنه ورسته چې دیسه کله فارغ سو دا غصبات به موږ زو مثال المنزه درې ادګال رچ کمز ادګات ترتیب جوړساوي اغه ادګال راوډارسو او د ادګال منځبکو او د دېګا دل منځه چې کله فارغه سوراسو نو بیا خپل بيټک کښینو یو یار او دوست راسي یو کړيب راسي عزیز راسي او دغه د پاره به موږ یې کرام کرام کوو دېګا منځه بچکم د سو حلالول <coughs> کوم ترټيب شې نو هغه تاسو په دې کې څه خبره کومه ده چې موږ خپل په حلال کو یا په کसाई باندې حلال اغه چې د دې د ادارې مزه ده باڅ کم سال علي ژوند خوش خبره ده د کم سړې په سال د ولې ترتیب یز دی نو په خپل لاس حلال کې او کچیر په خپل لاس باندې سړې نس حلال ولې دام جواز چې څو سلیټو از ما په دغه سره حلال کې به ته اغه ستا وکلس او اغه ستا پر ځای باندې حلال کې फरक نه لري بلکله <مبالك> ولانس اسمت... اسمت الله صالح صاحب چون کی د اختر ورځ دی اختر په حوالہ مشکبر کو نو صفای چې دی اغه په موشری کې ډیره لازمی ده څنګه چې مش په سونه حلال کو نو موږ د موشری یا د خپل د ګلی یا د محله خیال نه ساتو کوم لری چې دی یا کوم د اغه کفوفوزلا او د اتوزلا وغیرہ دی اغه موږ د باندې تذکور پدې کې چې سناروګیان هم پیدا کیږي نو پدې حوالہ باندې تاسو سوست یقینا اسلام صفاء او غره دین دی او صفای خوشوي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث دي چې الطهور شطر الایمان صفائی چې دا یو جز د ایمان دی نو اسلام مسته همیشا پردې باندې بایس کوي دا درس را تراکی چې پاک صفا مسلمان خپل ځان د فار څخه خوشی بای چې د بل د فاروم به یقین مستی په معاشره کې چې صفا ځي هغه مسجد وي ټول چې هغه د علاقه ور نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل دا صفایته ډیر زیات اهمیت ورکوې چونکی دا زموږ د انسان فطرت شی دی چې نبی کریم صلو الله علیه و ال خمس من الفطره په دې ځان د فطره سره دی پاکي نوکان وهل ورېتون ده د هر خلټنه کول سنتی او د رنگ اورشتان خول دا کی د خوشبو لګول نو دا چې دی اسلام چې خوشوي نو دا داسد چې د دا ګندګي بیا اسلام ناخوشوي حالکه همیشا که زو زان د فار دایو شي خوشو م چې باید چاب ځای دینو باید چې زدا خوشم چې ګلی می صفای مولانا اسمت الله صل الله سبحانه خو موږ کوښني کو دی دمه تر نو کتر موندو کتن کو د دمه پس موږ برته راځو خپل پروگرام چې د یا جاری ساتو تاسو بدلی ان شاء الله مشتر ناست کدرمنو برت شراغلست مولانا صاحب تاسو خپل خبره چیده یغ جاری وساتې او ما دا ول چې مثلا د فزلي چې دا تا ول چې کم حیوانان کاغه واه ویبل څه دی چا لال سي نو به تر تریکو دا وی چې بای چې حکومت ته دا په کار ودارنګ ځای نه د عوام د پاره مختص کی چې پاکی الالو ملتوي سوتړی صفایي په غوځای کی نو دا به څو فایده ویو بداوی چې مثلا هر ګلی هر کور به په دې باندې لړلې نه وي زمدا چې دا کم فزلا لري بل څوی دا غږ په پر بای چې یو ځان خاص مختص ځای چې دا به د مرغ مر از مزه مر ا کومرانا اندی ته توجه نه ورکړې نو د دې په وجباني خلق د کی لیکن خلق ته دا فکر دا چې دا کل د دې کلوي دا کور د دې کور د غلي د دې غلي دا چې دا غې د صفای اهتمام فردنم اجتماعنم کی او په مساجد کې په کار دا چې علماي کرام ته ولی مسجدونه چې دز مرده اجتماع او غټ سنټرونه دي چې په هفته کې کم اس کم یو غټ اجتماع او چې د جمعې پرځ نه و په خاطر چې دا غنه غټ اجتماع چې علما دیشی ته داو پاملرنه وکي چمه سن تاسو کوم حیوانات چاله لوي کاغه د غوي دي وشت یارس چي دي نو داغه کم څه کچره چې بعده فات کیږي داغه دا سه اهتمام اوسي چې اول تخپل کول ته د کمنور سی بیا بل کول ته تکلیف نور رسیدي نو دا بزیات بهتار وي مولانا صاحب شریط اور باندې د قرباني کم غوشه چي ده د څه ترتیب دي شریط اور شریط و د قرباني غوشه خو قرباني خو ثواب ثواب د چې یو سړي قرباني ادل کله د دغړې په خلاصې سو لې او نهایي د زیاده ثواب د قرباني او دا څه دي چې اغه ستخپل خوښه پر تعلق لري او پې کې دا زوري نه دي چې دونه حصے تکسیم کاو دونه چې د زانتره وګرزا و چې کګر د ټوله تقسیمې يمستا خوښه ده کنسانټر ټوله راګر يمستا خوښه ده خو بیا مولای کرام د خبره کوي و کچیر د غوښه درې حصې او په درې حصې کې یو دوی حصې دی هغه سره تقسیم کې په مسکینانو باندې پاور کورونو باندې چاو قربانینه دا کړي هغه کورونو ته غوښه ورواسته او یو حصې دی پایې چې خپل کور د پاره راوګرځي اسمت الله صالح صاحب زمږ کوم قربانې مشکلو د کم اچمره چې یافوسی هغه ډیر دا سي دن سیمان جوړ سوي دي چې هغه چنده په صورت کې موږ څه غواړي نو دا مدارس ته ورکول جائز دي یا شخه خبره ده یا کم اغه تنظیم یا کم دا, دا سي سياسي کم پارټياني دي اغه ته ورکول چي دي سيد دي پتي باندې تاسو وایست ن دوجب ګلانی صاحب څه سوال تا کوي ولې چې د دې چرمن یاغه چمړه چې دا د دې حیوان کم ازحیت د دا یو جز دي بهتر خدای وي په د هغې علاقې خپل روايجنی علاقو کې د حیوان علی سم په ور باندې د دیوړې مړې لری کې بیا علی او بیا چې ضرورت پاتې کیږي نو موږ دا کچیرې دې په دې پوښتې چې دا کم دینی مدرسې دا یا د بلدارنګ یو ان جی اوز دا چی ریفایي ادارا دا هغه د عام مسلمانانو फायदा رسی او چونکې دا یو خیراتي هغه تداور کی بلکه دا زه درته هم چې دا کوم ځنه خلک دا غلطی کوي چې دا کوم قربانی وکینو او کسایت دا ترمن په اجرت کې ورکې دا شریه نکاسره دا جایز نه ده دا کسایت ورکول, بل ورکول هم نه دي بالکل دا چونکه هغه دا اجرت کوی هغه ته خپل اجرت یا مزدوری ورکې 1500 پې دي 800 پ 800 دي خدا سرمن په کی اجرت کې دینه سور کوله یعنی خر سوال نه سي دا, دا او زه هي شي دي وکاره کوم ترمن چې دا د داسې او پوسې چې دا دغه کوم ادارې ته دیور کیږي کوي پایوي کوي نه جوړ دا هغه څه عام انسانانو مسلمانانو ته فائدہ رسي پدې کې ان شاء الله د شریعت د نکاسوم څخه به هت نشه مولانا صاحب کوم زموج حاجیان چې د حجاز مقدس تروانی او ګرد پاکستان سره واني او انټرنیشنل ګرد دنیا <سؤال> سره رواني <سؤال> هغه ته پارتاس سوا استات خپل ماشالله حج سعادت استانی سیبسو الحمدلله ماده دهج سعادت نسيب ساوي دي زموج هجانو لرالت په کار دادي چې هغهي دهره زيد د اصول او د قوانينو فرا پابندويک اغه سعودي عرب حکومت چې دي د هجانو د لپاره یو بهترین ترتیب جوړسو کړی دي چې کومه د ډیر وختسه پدې کې یو تجربه ده او هغه یو لین جوړ کړی دی د هر ملک مثال د سیاده پارا جدا د افریقا د پار دو جدا د هر بری اعظم د پار هغه خپل کاسې دی یو بهترین ترتیب جوړ کړی دی بهترین نظام جوړ کړی دی د غوي د سکونت د پارا د لارو د پار نو اول شی دادی چې التموج تشکلزم الحجان ورسي به چې هغه د هغه مطابق وچلېج هر سړی پر خپل سر باندې دغه ونه کې دا بیا نظام خرابېږي او نظام خرابېږي ټول حجاند ته بدیکې تکلیفې بل بیا ازما خپل حجاند ته د غادي چې د دې د وخت چې دی په حج کې ډېر قیمتي دی ګوره پر یو حج باندې په لوکونو روپیه لګېږي التو سلبه شتوره دي تیری او ورځ دته په زورونو زورونو تمامېږي نو د دې د وخت چې دی هغه ډېر زیات قیمتي دی باید د خپل وخت ووپیږي او دا وخت د ټولو مثال په ذکر اسکاروبانی په دعا باندې په تلاوت باندې او زیات ثواب لته د ثواب دي او بیت الله باندې تواپ وکي په هغه واکه چې ډېر اځده هم نه یې تواپ وکي او بهترین خبر دا ده چې ډېر زیات وخت په حرم شریف کې دنه نتیر کې داسې په با بازارونو کې ګرځېدل او شاپینګ کول او داسې ځینول دل داسې سیر تفریج دا منت منت دخپل او تفریج جنګ کې د د عبادت موګه د په دې موګه کې باید د خپل منټ منټ او د خپل یوه د دقیقې چې د یغد زن سر خل وسطی او د الله په حرم کې اندر اندر ری. یا ناستې ناستمه لپاره عبادت کې ذکر کې تلاوت کې او به چا موګه ورته ملا او سې دغه سره طواف کوي زموږه جنو ته دا توصيه ده دا. مولانا اسمت الله سالم صاحب کم خلک خانقاه ته ولاړسی خانا کابه او مدینه منوره علاوه الته کم داسې زیارتون دي کم داسې خاص مقامات دي چې اغه ته تک چي د یغډیر لازمی دي ګیلانی صاحب آه، آه، اول ابتدایي اشريه خو بدانه کی چیزه خانه کابه ته یا بیت الله ته زم د حج په نیت باندې بیا درې داسې مسجدونه دي په دنیا کې چې د اغه زیارت کول چې دي سنتي چې نبی کریم صلی الله علیه و علیه سلام فرمایي ولا تشد الرحال الى الى, الى ثلاث مساجد تاسو دا سوا پنیت باندې لخت سفر یعنی يعني نسيت اتلای سفر نس کوي مگر درو مسجدو ته کول یو بیت الله الحرام دی چې مکه مکرما بل مسجد نبوی دی چې مدینه او درم چې دی مسجد اقصا یا بیت المقدس دی سړی بیت الله شریف ته ولاړی غل... اغا کم حج واجبات ارکان پرس ولا نو بیا دی کول چې مسجد نبوی پنیت باندې راسی د مسجد نبوی د روزې پنيت باندې نه ولي چلته مسجد استعمال سعودي قبر بل څه نه دي مزار نه دي څه مطلب په حديث کې الفاظ دې حديث دي نو مسجد نبي ته چراغ لای یو څو دورکات نه په لیو کړل سنت طریقہ به آزاد ده چې بیا د نسیم نبی کریم صلی الله علیه وسلم کبر تورسی اغه تم اغه صلوات و سلام پیښ کی په لڅنګ چې بده صحابه کرامو معمول د صبر د سفر څخه براغلل مسجد نبوی ته باراغله دوار کاته نه فل باد بیا ورتلی نبی کریم صوصم باندې بی سند سلام کوي چې السلام علیکم یا نبی و رحمت الله و برکاتو بیا بڅ صدیق دی عمر فاروق دی په مدینه منوره کې بیا څلور داسې ځایونه دي چې د اغوه زیارت کول ثواب او سنت لري کده چې مسجد نبوی دی دوم دغه څخه مسجد قباء دی چې حدیث د نبی پاک دی د نبی کریم صوصم صحیح حدیث چې من ته طہر فی بیتی ثم اتى الی مسجد قباء فصلى فیه صلاه تن فربلوات کی چې فصل لا فی رکاتن فلو کا اجر عمره نو چې او دسو کی په کور کې راغلی بیا مسجد کوباته ال تدور رکاتن منزوکیه منزوکی نوغه د پاره دی عمره ثواب دی بل دای چې د بقی غرقد قبرستان چې کم په دې ماشرک جنته الباقي ورثوي تا خو الفاظ کی د حدیث تانه دي آثار کیوم نه ستاریخ کی دی بقی غرقد د دین نو التولار سی بېلکل په صحابه کرام لزدر څخه زیاتو کم صحابل ته پټ دي پراو باندې سلام وکي چې اسلام علیکم اهل دیار قوم المؤمنین والمسلمین دا کم چې شری صاحب دي درې دره سلرم داس ځای دي دا چې اغا اوهد شهيد دي نو اغل تنه بي کریم سوسون خپلوم تلل دي بلکد وارت تلل دي بلکد واري المنزور کړی دي د جنازه یور باول کې چې کل شیدان سوت بیا په اخر کال اوم د نبی کریم سوسون رغل اغه تمز نور کړ نو چې آلته ورسی پر هغه باندې سلام او کې دا څلور ځایونه په مدینه منوره کې داخل شړې تللی شي داغو زیارت مې شروع دی مولانا صاحب تاسو ډېر مننه مولانا اسمعت الله سالم صاحب تاسو هم ډېر مننه درنو قدرمنو کتن کو بای د کوم د امن فضا دی هغه مجبرک راو ساتو اور کم ازمږ شاو خواته کم کوشناندی ماشومان دی یا ازمږ کوم شران دی اغه د یو بل عزت او احترام کی او د اختهر کوم رسېدی اغه په ش انداز باندې تیر کی ته دا غسر توصیف ګلانی تر اخی اجازه د خدای په من <applause>